زما نوم امیر محمد دی، د ارغنداب ولسوالۍ د بابا صاحب د کلي یم. دلته د شاه حسیني بابا د زیارت ملنګ یم، خدمتګاره یم. درمخه مې پلار و، نیکه مې و، ورنیکه مې و، اوس زه د دې ځای خدمتګاره یم. دا 4 کاله کېږي بس د دې ځای صفایي او جارو کشي و خدمت یې زه کوم. دا زیارت چې دی دا د شاه حسیني بابا زیارت دی، لاندې بیا د بابا صاحب مبارک زیارت دی. بابا صاحب مبارک چې دی د شاه حسیني بابا ماما هم دی، استاد یم. شاه حسیني بابا چې دی در بابا صاحب مبارک تر مخه شهید سوی دی، په شمشرغار کې شهید سوی دی، او د دې مبارکانو 900 کاله کېږي. په 9مه هجري پېړۍ کې چېر سوي چې دلته یې سجره ورته نوشته ده. و داسې سپین ږیري خلک شته حتی چې زموږ د نیکهګانو سره کښېنستلي چې هغه وخت دا ځایونه وای نه وو پر جوړ موږ راکړلو د جمعې په ورځ باندې. اوس هم راځي داسې سپین ږیري سوي چې یعنې ته باور وکړه د ډېرو زمانو خلکو انسانانو ته بس راشبه کېږي، په میله باندې راځي. راسي نو دا د خدای مخلوق چې څوک یو ګوړه یو بل ځای وګرځي ورته پرېږدي، څوک بیا زیارت ته دلته راسي وایي هم خدای هم خورما هم دعاوې وکړي هم مثال د خبرې نور ورته پرې وکړي دلې وګرځېږي. مقبرو ته چې موږ تاسو لاړ شو باید موږ تاسو مرګ په یاد شي چې دا هم داسې ځوانان و داسې خلک به دلته پر دې دنیا ګرځېدلي دي. دا سید حسن ابدال نومیږي، څوک یې بابا صاحب بولي، څوک یې بابا هغه بولي، څوک یې بابا ولي بولي. نو د په 906 سنه کې ژوند کوي د میرزا شاروخ په زمانه کې. هلته هندوستان ته دی تللی، هلته یې غذاوې کولې. نو هلته چې غذاوې کړې بیا د غذا څخه راغلی دی دلې د لنګر په کلي کې و، د بابا صاحب په کلي کې بیا دلې حجره وه، هغه حجره کې د ژوند کوي. نو د 9 کال په عمر سره دلې وفات شوی. نوم مې ریحان دی او موږ راغلي یو د ننګرهار لالپورې ولسوالۍ څخه، خاص کندهار ته راغلي یو، د کندهار په چکر راغلي یو. نو دلته کسان څه مېلمانه وو، هغو راته ویل چې دلته انومینا او بابا صاحب ډېر مشهور دی. نو موږ دلته راغلي یو، د دې ځای منظرې مو کړلې، ډېر خوند هم واخیسته کندهار نه. او بل وی چې دا خاص دا ځای د انارو لپاره ډېر مشهور دی، خو بیا هم خوند هم ترې واخیسته، ډېر خوند یې وکړ. نوم مشر رحمان دی، ننګرهار څخه راغلي یو. پاس لاړو بابا صاحب زیارت ته، دعاوې مو هلته وکړلې او نور ملګرو سره میله او شوق سره ډېر خوند تر واخیست.